زه خپل ورور افتخار حسین سراب صاحب ته دغه خاندان ته دغه سره ملګرو ته خپل کور ته واپس پر راتګ باندې خوش آمدید ویم او انشاءالله چې په یو داسې ورځ باندې چې هغه ورځ هم ډېره بختوره د جمعې ورځ ده او پرون چې کوم اعلان شوی نو لومړۍ ورځ ده پسې د الیکشن د کمپین هم انشاءالله دا به د پارټۍ دپاره هم د علاقې دپاره هم ډېره د خوشحالۍ باعث وي عزتمندو مشرانو زموږ مشر ناست دی هغوی به سره په سیاست د صوبې په حالاتو باندې په راتلونکي الیکشن باندې خبرې کوي خو زه صرف نن تاسو سره یو دوه خبرې کوم او هغه صرف او صرف د دې حلقې نه د منتخب شوي د ایم پی ای او تیر شوي هغه سلیکټډ امینے د هغوی په کارکردګۍ باندې زه یو دوه خبرې کوم چې د هغوی هغه ټینۍ ورسر ته ورسېد په صوبه کې حکومت و په مرکز کې حکومت و زه نن ما څه داسې ځم چې دوی به نن چې الیکشن آغاز کوي دې قوم ته راځي دوی به څه وایي څه شی دوی دې قوم نه راوړي وو د هغې د څه شي ذکر به کوي که نه د هغه خبرو ذکر به کوي چې کوم ظلم دوی په دې قوم باندې مسلط کړی په دې تېر شوي ټینۍ ورکې چې د دې علاقې د مشرانو د عزتمندو خلکو بر ناحقه کومې بېعزتي شوي د دوی په ټینۍ ورکې دا صوبه چې کومه ده خصوصا زموږ دا کار دا یو پولیس سټیټ جوړ شوی بر ناحقه د خلکو بېعزتۍ وشوې د تاڼې د سوځېدلو په نوم باندې په سوونو بېګناه پایې وشوې چې د هغوی تاسو ته پته ده چې ستاسو د علاقې خلک ستاسو د ګاونډ خلک ډېر په دغه طریقې سره د هغوی بېعزتۍ وشوې د خلکو د کورونو بېعزتۍ وشوې څوک دغه کردار نه خبر هم نه و په داسې خلکو باندې پیارې وشوې چې د هغوی په سوچ کې داسې قسم له خیالات هم نشي راتلی چې د هغوی د خپل د محافظینو تاڼې وسوځوي هغوی ته نقصان ورسوي دا زموږ دا منتخب دا په دې کې ملوث و په دې پایارو کې دې ملوث و او دوی په سیاسي سوچ باندې او قسم دی په داسې یو چیز باندې زه نه یم چې دوی ځان ته په کومه حیثیت باندې لیډر وایي چېرې هغوی په داسې خلکو باندې دا پایارې وکړه تاسو وګورئ په دې سوونو پایارو کې یو پکې د پي ټي آی کس نه و دا غونډ په سیاسي بنیادونو باندې دوی وکړه نو دوی په کوم لحاظ سره د قوم نه راځي چېرې موږ له ووټ راکوي هغه خبرې پرېږده چې دوی دا نشي د یو منصوبه خو دوی رانه وړه سنوزګار یې رانه وړ صرف او صرف سیاسي انتقامونه یې وکړه بل عزتمندو مشرانو دا راتلونکی الیکشن دا زموږ دپاره ډېر زیات خصوصي الیکشن دی یو خو په داسې ورځ باندې دې دپاره وټاکله شوه چې هغه زموږ د شهید حیات محمد خان شیرپاو د شهادت ورځ ده هغه ورځ هغه قربانۍ ورځ چې هغه قرباني زما او ستا دپاره حیات محمد خان شیرپاو ورکړې وه په هغه ورځ چې د حیات محمد خان شیرپاو به پښتنه وینه پرې شوې وه دا صرف او صرف زما او ستا د حقوقو خبره کوله نو دا دغه ورځ هم زموږ دپاره ډېره زیات اهمیت لري نن که زموږ په لماشۍ کې څه مقام دی نن که زموږ څه عزت دی نن که زموږ بچی هغه ته د تعلیم سهولیات میسر دي نن که زموږ بچي ته د علاج سهولیات میسر دي نن که موږ ته څوک د عزت په نظر باندې ګوري یا که نن زموږ دا حیثیت ته چې څوک راځي او موږ نه ووټ غواړي دا د حیات محمد خان شیرپاو دا د قربانۍ وجه ده د دغې نه مخکې دا د غده سره نه و چې هره څوک به راځي او په محلو کې ګرځي یو مخصوص خلک په دې قوم باندې مسلط و هغه مخصوص خلک به یې سمنو ته تله د غریب سړي چې کوم دی د هغه له تپوس نه و دا قربانۍ ورځ ده انشاءالله او انشاءالله دا قربانۍ چې هغې ته خو موږ رسېدی نه شو زموږ دپاره قرباني ورکړه شوې وه خو موږ ته دا یو موقع راغلې ده انشاءالله او انشاءالله چې په 8مه فروری باندې چې کوم الیکشن دی نو موږ به قرباني ځان ته مخې ته ږدو
موږ به خپل په خپله باندې موږ خپل کشران به هم ځان سره یو ځای روانو، موږ به خپل مشران هم ځان سره یو ځای روانو. انشاءالله موږ به په کور کې خپلو خویندو میندو ته هم دا وایو چې دا د قربانۍ ورځ ده، دا ووټ چې کومه دی دا دې ځل او دا کمپین چې کومه دی د نن نه چې دا کوم آغاز موږ یې کوو انشاءالله دا به موږ دغه جوش او جذبې څخه کوو انشاءالله. په اتم تاریخ چې کامیابي چې کومه ده دا به د قومي وطن پارټۍ د مشرانو وي، دا به د قومي وطن پارټۍ د دې ورکرانو وي انشاءالله. دا به حقیقي بدلون په اتم تاریخ باندې راځي. ډېره ډېره مننه.